خځه خبرومنګه کاولا د صخير سلاخان صخير سلاخان سوکو نو صخير سلاخان چې د تاریخ په غې درته خبره کومه داغه په حوالہ د خبره کی چې صخير سلاخان د ثوابه او چملا چملا د بنیر علاقه او ثوابه چې دا خو ثوابه ده او دغه سیم مردان <متحدث> چې د نو ثوابه چملا او دغه سیم مردان چې د یوسف زی دي د یوسفزی په قام باندې څنګه چې زمونږه د هرې قبېلې قانون دی نو دغه سي د دغه علاقې زمونږ بنیر چې شوه د یوسفزی یادېږي نو سخير صلاح خان چې دا منډن یوسفزی او منډن چې د بیا پورې یو تحصیل لپ بنیر کې ا خو د دې تعلق چې دا د منډن تحصیل چې دی د په لاندې ثوابه زیادي علاقې ته کوشش شوی دی دغه سي دا غې پورې د منډن قام چې هغه په کیا بات نو د سخير صلاح خان تعلق چې او د د ثوابه د زیدي کلی سره او د منندن کچریمن داغي په خاندانو باندې خبرو کو داغي په قام قبيله خبرو کو نو دغه د منندن بابا پاولات پا کې د یو صدنمو او د صدو په زيلي علاقه کې بیا ثوابه ذلہ زیدا شامنسور دغه سي هريان و غير دا علاقه رازي دوی دا باهيل مویل شي نو صخير صلاح خان سي د د پیدائش په حواله باندې تاریخ لکې چې په 1793 کې د دې چې د پیدائش وي دي او په 1824 کې چې کله د سیکانو په خلاف باندې د زیدی خلکو ډیره زیاته مړانه وکړه او په تېو مونډله او کتا څو خیال کړی زموږ د ثوابه د خلک چي دی هغه یو خاص قسم پړونی په سري چې باغی باندې سره او تور داغونې دغه 40 دی دغه 40 صادر وای په دې بدرته چې تقیصه کومه په بل پروګرام کې دغه 40 صادر چي دا تاریخ څنګه جوړ شو نو په 1824 کې چې کله د سیکنو په خلاف باندې موږ دغه واقعیت چې دا غینه پس بیا دغه صادر چې دغه مشهور شو د غیر مشهور قصه د ثوابه د ثوابه دغه صادر زمون دغه ثوابه خویندل چې کله د صادر په سرکړی او روانيون دل لري نه پته لګي چې لکه د زنانه چې روانه د ثوابه بیا دغه صادر خپل یو سټایل لید په سر اول او هغه داس زبردست سټایل لید چې په هغه بیا پته ومنلې چې د ځوان خزه د پیغله دا کنه بوډه ده بهر حال په دقیقو تفصیلی پروگرام بل پروگرام کترته خبر وروړو خو اوس خبره کو د سخير صلاح خان نو سلام خان سي دغه په حواله باندې تاریخ دا لیکي دا تقریبا 1793 کې د چي دي دي پیدا شو او په 1824 کې کله د سيكانو په خلاف باندې جنگ زيدو شو نو پغی کې پختونو ډیر زیات مړه نو کړو سيكانو له شکست ورکو د دغه پدې په خوشاله کې دي بیا د گجوانو مېروه توی گجو گجو خان چې څنګه دی نو هغه ته گجوانو مېروي نو په دغه کې بیا یو مقابله شو ده خوشاله په تو غباني چې د اسونو زغلولو او په خوا چون کې اسونه ډیرو په مختلفو ځایونو کې د اسونو زغل چي دغه کېده نو ویل کېږي چې په دغه خوشاله د پته په خوشاله په پا دغه پارچکله د گجوانو په مېرکه د اسونو زغلیدل نو وی چې پاګه کې اشرف خان کم چې د سخیر سلا خان پلارو اگر اړ پرې وته او د سټ ادو کې دې مات شو او اغه نه پس بیا غو پات شو د چونکه د سغیر صلاح خان د پلانوم څنګه جماعت تاسو دوی چې اغا اشرف خان او د علاقه مشرو নবাব خان او ډیر موتبر کسو نو هغه چې کله په دغه خوشحالی په مقبره د داسونو زغل کېده لبد مرغه غره ورزیده او پات شو د اغه نه پس چي دي دغه زوی چې دی ارسل خان ارسل خان چې دغه دغه په ځای مشرشو خو ویل کیږي چې هغه دومره زیات صحیح سړی وو چې د په دیره کې با د نغرو دیګونو دکچې دی دا با کوزیدل نه بس ار ټیم بخلی په خلی کې د چم گاون خلک د لاري ګودري خلک ارسو خلک چې وراتل نو بس هغه با ویل کی چې بلارونت ورزالک ارسل خان هجری ته زولته پډوړې خو نو خلک به د صحیح ارسل خان هجری ترالل ولته کې به ا روډه خړاوله د سخير صلاح خان په حواله باندې د کی خبره مشوره ده چې کچراغله بس وکړاله او هغه با خیر خیرات به ته وغوښته یا به ته مدد وغوښته نو چې هغه بده سې هغه وخت کې پیسې چي دي اکثر خلک وی کنه وسیر پیسې ورکړي ځکه چې بده سکی نه جوړې وي د اوسپني نه به جوړې وي نو چې هغه خلکو له دې سېرونو په حساب باندې پیسې ورکول چا له کې داواله دا که سوبله مشوره قیصه ور پسې مشوره ویلې چې یوره دې پسین باندې دا سې تیرې ده نو ویناو کارت ویل چې د سینټا پورې یو سر روپیا غورځوه او هغه ته داسې وکړ چې وته وی چې وګورځاو ورته اساسنا چې دی بیا وایي چې سخير صلاح خان په م باندې خلیل استر شوی به برحال جی وخت یې د او ظاهر خبره چې کله د چا سره سرمایوي د چا سره پیسې وي د چا سره دولت وي او هغه دغه پلانینګ نکې دغه خیال نه ساتي په ترتیب باندې لگاینا سہاوت په خپل زبانې خدي خو زکه خو له تلام مون ته ویم کنه چې کلو وشره بولات تسرفو خو ري او اسکي خو اسراب مګا نو سخير صلاح خان چې د هغه دغه مشهور او موږ پښتانه سم په دی باندې خوشحالي ګوچو کوم صفاتو کې نو سخير صلاح خان د سہاوت یا د خلکو د ورکرې د اقیسه چې د ډیره زیات مشهور شو به هر ځای کې چې دی خلک وبیا چې داسې بس چا لګړي لښول وبیا ورکولې وي بلګه ته اوسم سخير صلاح خان مبارخ خلک یې سخير صلاح خان چې د ورو ورو وخت یې رید او بیا په دغه علاقه باندې انگريز سرکړ راغې وداسې وخت راغې چې انګريز سرکړ راغې د غټو له علاقه چې دا غې قبضه کړل او ویلکی کی تاریخ بیا لیکي چې سخير صلاح خان چې د غرور او بیا کمزورې شو غریب شو د انګريز سرکړ تنه مرسه قبضه کړل او بیا بیسیک کلی ده ال تکی لاړه ول تکی بیا دیر شو نو دغه یو ټاپم مشوره ده او هغه په ټاپه کې باقاعده د اسخیر صلاحان د قصه په پډاګه شويدا نو ال کیږي صحیحیر صلاحان بیا د بیسیک کلی په اجر کې داسې په ګټه باندې ناستو او وزنان په لار باندې تیرې دي نو ډېر زیات ورته خپه شوې زمونږ د زنانه کړه زیاتې له سواند نیمه وي به داسې جو کسو ني چې هغه ډېر شاخي او خسته جون تیر کړی او به کمزوري ويني زړې ور باندې ډېر زیات خپکی نوې چې په دغه ټیم کې اوسنانه یو ټاپوکړه چې اول د ټول منډن سردار و اوس د بیسک پګټه ناشته مسافر نو دغه بیسیکلی او دغه د ټاپکې باقاعده دغه د منډنو د کم سردار چې سخير صلاح خان دغه په حوالہ باندې دا کیسه تاریخ د املکی چې بیا سخير صلاح خان چې هغه د بیسک نه په 1847 کې سواد تلاړ او الته کې چې بیا وایو واده کړ او دغه د سخير صلاح خان اولاد چې ده هغه اوسم په غالیګي غالیګي د سوادې ولق دلته کې او دغه سخير صلاح خان چې دغه بیا وملته کې وفات شو د دې غالیګي کم خلک سواد ترینو په لار باندې د بودا یو مجسمه ده چې په غر کې جوړ شوی یو مجسمه ده د خسر په خوا کې یو قبرستان ده نو په دغه قبرستان کې بیا ا د سخير صلاحان قبر دی اوسم خلقت کلال د کی ورشي نو باقیده پغه یو داسي قبر باندې تختل غیدل د پغه باندې سخير صلاحان څه دی لیکل دي پس زه د کلي ثوابه کې هم اوسم داغه یو غټ کلنما کور چي غښته او داغي په کڑ وسو کې چي ظاهر اله شاه او ظاهر احمد صاحب چي دا اوسم دي اوسم چې لاړ شي نو داغي په نو سو کې هم دغه سي د سحاوت اغه نخې نه خاني موجوده دي